غمخوری خود داسی نشی و غمخورا او چیز دلتا درتا ناستیا ما تکوری غل خوغنا د سر او مال پنی مش پاکړي پرنا ورځ زما د زړګي چوري هغه خو خدای او چستا مخې سری لمبې کو هغه لمبې شول زما په ګوګل پوري نو در رحمان پاشکه کی کم نیشتا و نیشتا تبیا سل آئینا کی زان تا گوری ویلی بنے شمنن می یار لی دلینا دے ما د دو جانو سردار لی دلینا دے چی پیسہ ور سر نبی خود غریبی ما غریب سڑے و خیار لی دلینا دے مالداری و دینداری د سر لری یا ما مالدار ایماندار لی دلینا دے ہر سڑے تر خپل مطلبا پوری یار دے ما د خدای د پار یار لیدل نه دے ہر ابنا خپل خپلا میں ونسی و پنارنج کی می انار لیدل نه دے نز رحمان د محمد در خاکرو بیم او ما د پشان دربار لیدل نه دے کسورت دا محمد نو پیدا کسورت دا محمد نو پیدا رحمان بابا ویلے دے وہ چونکہ دی کہ حدیث کے راضی قرآن وی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون ما بنیان عبادت لا پیدا کری دی کہ عبدالرحمن بابا وی چې د محمد د شکل د وجه نه پیدا کړی نو دا شعر د رحمان بابا صحیح نه دی بل او درمی حنزله پات کی گنا غزا کوي سمره بختور د چې رسولي جنازه کوي درمی حنزله یا ولش پي دوا دوا درمی حنزله اولاش پی دوا دوا درمی حنزلہ خپل بی بی ورطا وینا کوي پادشاہی سار شادی دننا با سبا کوي درمی حنزلہ او در رسول اللہ دیدن چیو نشی درمی حنزلہ دا رسول اللہ دیدن چیو نشی درمی حنزلہ وزڑگے میں کلا تسلا کبھی پریگ دا بی بیستا دیدن باوشی کا اللہ کبھی درمی حنزلہ اولان دی پزمکا یا پزمکا را غزار شو درمی حنزلہ او پاک رسول ورت جڑا کوي یا ګورا عاشقان جهادنا پر اختیا کوي درمی حنزلہ او دوړه لاسي پوي نصرتي درمی حنزلہ لکنک رضا چې برېښنا کوي وائی راہی جان وادا خودغا سے مزا کوي درمی حنزلہ